ناسې کې دا چرته دی دا شی څنګه کړې راشه دې کې مرونه شه حضرت کې مرونه شه کاری پدې څنګه نه دا مونږ جرمني کې دا کوم ځای لاله دا فرانکفورت کې دی دا ګروس فیلډ برګ وي دا فرانکفورت ټو نو چت غر دی ګروس فیلډ برګ برګ غرته وي برګ غرته وي فیلډ برګ دا فیلډ دی په دې پاسا ګروس فیلډ غټ فیلډ دی په ټول ماشاالله ماشاالله دا برام خطي شو دلته نه بار نه لغخ کاری دا ټول فرانکفورت کاری Gardă la capet. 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 Gardă la لا لا او زين دې دا غي اكسكيوز چالو زما ولا دی واچ ما دې پاوډو خيږه ګرمي را لو ګرمي بری کی هلو Hallo, so guten Tag. Drei Personen gehen wir auch hoch. Aussicht, gut, 6 ja. Euro. Vielen Dank. Warte, ich mach Licht an. Hallo, Radio Rawaner. Guten Tag. Hallo, komm, sorry. An der weißen Türe 10 und rechts die Treppe hinauf, gell? Danke. Bitte. Der Tourist Travel ich hatte die da war der Street. Na, muss der Lift da rein. پخوانی کسی را دیگه دیگه کم بسر نوز دا 1910 تصویر دا 1908 تصویر دی دا 1912 تصویر دی دا 1922 تصویر دی دا 1920 دی 1903 دا جازمه چرا پوشی میدن تکی ناسې کې دا چرته دی دا شی څنګه کړې راشه دې کې مرونه شه حضرت کې مرونه شه کاری پدې څنګه نه ته ته ورا بار ته ته وسې کېدل دي دې کې ته پتي او بلک سات په پاوې دې کې غلط ځای کې خو دې ما په نه ښار نه ښکاري اما هغه ورا او دا غینه له ګس لاستو غره دا لا شیرو د کارخانه ولا پیپ نه دی خالي تا غا او دوه چی دی دا دا او دا ګور دی دا دی دی ویډیو دا او بوټا ور دی کنه هغه ټي وی ټاور چې مته ته دی نن داسې له ګونته کې دی خورا شې لاندې وړو بلډینګ مو دی نه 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 ما نه دا جوخ دی دا وګوره کوم یو یاد دی او مې لري دا دا اوس وایډ انګل یا دا مونږ راغلی یو جی دا کوم بلډینګ دا ګروس فیلډ بیک باندې دا دی اوس د شټون ور اوس د شټ او د شټون ور نو بل خو دی نه چاته ها هغه راغلی سرکاري دی غلی څه دیک څه ټي وی وی سیګنل دی پته نه څه شي سیګنل دی ریډیو دی دا لاندې باز وغیرہ دا غړي چړیا غړي دا کته شي دا نه خلک چې پکې دي
هغه سیکشن دا یو دا قازي دا پک دن باز او دا نور غټه مرغې دی پکې خلاصم کینو چې تصویر مو مستی شي وسه هغه چې کوم دین هغه هغه د پلانټیریم دی هغه ځنګل په منځ کې دا غار څو کې په سپین ګوري دا پلانټیریم دی دا سټلایټ هغه دا پاره ها دا یو سنټر دی هغه ساتي هغه بر هغه ته نه ګوري سټلایټ وو دا او دلته کې دلته کې د کین کور او محل باندې ته دا پات نه خبري دا غوړ نه دی نه دی دا د ځان نشته دا بچا دې ته تاسو نه سوري ټولې لا کې دا دا غوړ نه دی دا غا تستر دی دا د سپورت دی دا څنګه دا څنګه ستې او دې نه دا څنګه چې موږ سره باندې تاسو برنامه دې کولای تاسو به هغه دې ته کوم څه دا چې موږ Mate, să știi dragă-mi dacă. Stau mate. Da, zică. Să fii pe urță. Da, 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 da. Da, مو خاصه باندې خلک دا ورته ما شومان زینه به هغه جوړ کړی دي زر ور زر ریته بس کوست نو واز د پنچ ها دا ګروپ ته کومه حاجه د دې دغه څه کې دا هغه جی پی اس پوینټ دا ډاټ مونږ ته نه بلې کې موږ ویل دا ولا دا ډاټ مونږ ته کې چې دا خپل ځای چې جوړ دی دا جی پی اس پوینټ دی دا نه ولې دی نه مطلب شي دې باندې واسه دې جی پی اس سره مليګري دي کوارډینټس دې کلی دي دا په کې نه ویلو شه دا تا Oh, you are a little bit better. There we go.